السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه تاسو سره حسن شاید یو ځل بیا ټیکنیکل حسن یوټیوب چینل تاسو په خدمت کې حاضر یم. حکومت ګورو په نن ویډیو کې به تاسو ته هغه درقه هم چې تاسو څنګه کولای شئ چې تاسو د یو غلا شوي د یو ورک شوي موبایل په باره کې مکمل معلومات حاصل کړئ او د هغې لوکیشن هم معلوم کړئ چې دا موبایل اوس چیرته دی. نو دا به تاسو څنګه کوئ ویډیو شروع کوو او دغه طریقه ټوله بالکل سټیپ بای سټیپ تاسو ته ښایم. خو د دې نه مخکې که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل ټیکنیکل حسن نه سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب کړئ او زموږ د فیسبوک پیج ځان سره هم لایک کړئ چې زموږ راتلونکي هر یو ویډیو به تاسو ته په خپل در رسي. د دې لپاره به تاسو څه کوئ؟ د دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ. د دغه اپلیکیشن لینک په یوټیوب کې تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي او کوم ملګري چې فیسبوک کې زموږ ویډیو ګوري نو د ویډیو د پاسه یا لاندې په کمنټ کې به تاسو ته لینک میلاو شي. سمپل هم د هغه ځای نه تاسو د اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کولی شئ. نو کله چې هم تاسو د اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ تاسو انسټال کو بیا به څه وکړئ سمپل دا به دغه رقم اوپن کړئ. کله چې هم تاسو دا اپلیکیشن اوپن کړئ نو بیا به تاسو په دې کې د هغه موبایل معلومات څنګه حاصلوئ دا به سمپل تاسو د جیمیل په مدد سره حاصلوئ. یعنی تاسو نه چې کوم موبایل غلا شوی دی په هغه کې چې تاسو کوم جیمیل لاګین کړی ځکه تاسو که هغه موبایل استعمال کړی وي نو خامخا به تاسو پکې جیمیل هم لاګین کړی وي ځکه د جیمیل نه بغیر پلی سټور یا داسې نور ډېر زیات څیزونه کار نه کوي. نو که تاسو په هغه موبایل کې جیمیل لاګین کړی وي نو بیا تاسو کولی شئ چې د هغه موبایل په باره کې مکمل معلومات حاصل کړئ. او که تاسو پکې جیمیل نه وي لاګین کړی د هغې جیمیل اکاونټ تاسو نه وي جوړ کړی نو بیا تاسو نشئ کولی چې د هغه موبایل په باره کې معلومات حاصل کړئ. نو که تاسو د هغې کې جیمیل لاګین کړی وي نو تاسو بیا څه وکړئ همهغه جیمیل په دې موبایل کې لاګین کړئ په کوم موبایل باندې چې تاسو مطلب د هغه موبایل په باره کې معلومات حاصلوئ. که تاسو په دې موبایل کې الریډي هغه جیمیل نه وي لاګین کړی نو تاسو به څه وکړئ تاسو به لاندې دلته هغه لاګین کړئ تاسو ته ښکاري ساین ان ایز ګیسټ. او که تاسو په دې موبایل کې لاګین کړی بیا به تاسو څه وکړئ دلته به تاسو هغه جیمیل اکاونټ سلیکټ کړئ. تاسو ته ښکاري نو الریډي ما دلته لاګین کړی زه به سمپل په کنټینیو باندې کلیک کوم نو تاسو نه به دلته پاسورډ غواړئ. تاسو به د هغه جیمیل پاسورډ دلته ولیکئ کوم جیمیل چې تاسو په هغه موبایل کې لاګین کړی و. زه به سمپل دلته پاسورډ ولیکم. کله چې هم تاسو خپل پاسورډ الته ولیکو نو او په لاګین باندې کلیک کړئ نو دا اپلیکیشن به تاسو سره اوپن شي. تاسو ته ښکاري د هغه موبایل نوم د هغه موبایل ټول سیستم به تاسو دلته بیا شو کی کوم موبایل چې تاسو نه غلا شوی او د کوم موبایل جیمیل چې تاسو دلته مطلب ولیکو یعنی دا اپلیکیشن په تاسو اوپن کو. د هغه موبایل کې چې کوم سیم کارت پروت وي هغه به تاسو دلته هم ښیي چې باقي جیز وي زونګ ورسره په هغه موبایل کې څومره چارج وي هغه به درته هم ښیي. ورسره د دې ځای نه پلی ساوند چې کوم دی تاسو په هغه موبایل باندې اواز هم سټارټولی شئ. ورسره که تاسو غواړئ چې هغه موبایل سکیور کړئ نو هغه آپشن دلته تاسو له هم درکړی تاسو ته ښکاري سکیور ډیوایس. که تاسو په پلی ساوند باندې کلیک کړئ نو هغه موبایل به یو رینګ شروع کی یعنی څنګه چې تاسو عام په موبایل باندې کال کوئ همدغه شان اواز به شروع کی. خو سره که په سکیور ډیوایس باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته تاسو خپل نمبر ولیکئ بدیزي کی او بیا لاندې تاسو دلته په سکیور ډیوایس باندې کلیک کړئ نو هغه موبایل به اتوماتیک لاګ شي او که څوک د هغې د لاګ کولولو کوشش کوي نو ډایرکټ په تاسو ته کال راځي. یعنی په دغه طریقه باندې تاسو سکیور کولی هم شئ. او که د هغه موبایل لوکیشن کله آن شي یا د هغه موبایل چې کله تاسو نه غلا شوی دی تاسو په لوکیشن آن پرېښوي تاسو ته ښکاري نو دلته به تاسو ته د هغه موبایل ټول لوکیشن چې کوم دی هغه بیا تاسو ته شو کوي. تاسو ته دلته ښکاري بالکل کلیر تاسو دلته بیا زوم کولی شئ چې آیا زما موبایل په کوم ځای کې دی یعنې تاسو مکمل معلومات به حاصلولی شئ. تاسو ته ښکاري دا موبایل چې یعنې د کوم موبایل جیمیل چې ما دلته اوس انټر کړی دی نو د هغې لوکیشن آپ دی. تاسو ته ښکاري موبایل کې چې کوم خپل لوکیشن بټن وي دلته نو هغه پکې آپ ته نو ځکه د هغه موبایل لوکیشن دلته موږ ته نه شو کوي دلته لیکلي هم دي چې لوکیشن ټرن آپ تاسو ته ښکاري دلته لیکلي دي. نو په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې د یو موبایل په باره کې مکمل معلومات حاصل کړئ. تاسو ته ښکاري بالکل لوکیشن تاسو حاصلولی شئ که په هغه موبایل باندې دغه لوکیشن بټن آن وي. ورسره تاسو سکیور کولی هم شئ ډېر زیات په اسانه طریقه باندې. نو خو ګمرګرو دا د ویډیو که ستاسو ویډیو خوښ شوي دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او موږ به خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.